سلام ګرانو لیدونکو د نن ورځ سو تازه مهمه خبرونه ته خره خلاص لمینه یوټیوب چینل څخه پاکستان کې د افغانانو سره د ظلمونو دوام منظور کې لیدل کیږي چې کراچۍ زندان کې یو څلور کلن افغان ماشوم محکمه کې د قاضي پر وړاندې ولاړ دی. دوستم وایي د افغانستان الوتکې دې مقاومت جبهې ته ورکړل شي. د افغانستان د ملي حرکت ګوند مشر ویلي دي چې ازبکستان او تاجکستان باید د افغانستان د پخواني حکومت چورلکې د مقاومت ځواکونو ته ورکړي او دغه چورلکې باید په ولایتونو کې د مقاومت د ځواکونو لخوا وکارول شي. د افغانستان د ملي حرکت ګوند مشر مارشال عبدالرشید دوستم دغه څرګندونې د شنبې په ورځ په اندراب کې د ملي مقاومت د جبهې د وژل شوي قمندان خیر محمد خیرخوا د یاد په مناسبت جوړې شوې غونډې ته وکړې. هغه وویل چې د تیر حکومت د پوځ شاوخوا څلوېښت چورلکې ازبکستان او تاجکستان ته لیږدول شوې. دوستم وویل چې طالبان د تیر حکومت سرتیري په بې رحمانه ډول وژني. دوستم د خپلو خبرو په یوه بله برخه کې زیاته کړه چې دی باید د افغانستان د راتلونکي نظام پر جوړښت فکر وکړي او پرېکنده ودرېږي. دوستم همداراز وویل چې طالبان نه پاتې کیږي او پر مقاومت جبهې غږ وکړ چې راتلونکي نوي کال کې سترو بریدونو لپاره چمتووالی ونیسي. د شمالي وزیرستان په میرعلي کې ځانمرګي برید لږ تر لږه درې کسان وژلي او دوه ویشت نور یې ژوبل کړي. پوځي چارواکو د ازادۍ راډیو مشال څانګې ته وویل چې برید د شنبې په ورځ ناوخته په ګجوري امنیتي پوستې باندې د ماړي پټرولیم کمپنۍ پر کاروان وشو چې د امنیتي ځواکونو په بدرګه روان وه. ګجوري امنیتي پوسته شمالي وزیرستان ته د ننوتلو دروازه هم ګڼل کیږي. چارواکو دا هم ویلي چې ځانمرګي بریدګر خپل زرن موټر سایکل د امنیتي ځواکونو له ګاډو سره جنګولی. دوی وایي په ژوبلو کې پنځلس کسان د ماړي پټرولیم کمپنۍ کارکوونکي او نور د اف سي ځواکونو سرتیري دي. په دریو وژل شوو کسانو کې هم د اف سي او ماړي پټرولیم کمپنۍ غړي شامل دي. تر دې مهال کومې وسله والې ډلې د برید مسؤلیت نه دی منلی. په شمالي وزیرستان کې په روان 2023 کال کې دا لومړی ځانمرګي برید دی، خو په 2023 کال کې هلته نه ځانمرګي بریدونه شوي وو. نبیل وایي طالبان د افغانستان او سیمې د نن او سبا ټولنې لپاره وژونکي ناروغۍ ده. د افغانستان د ملي امنیت پخواني رئیس رحمت الله نبیل طالبان او طالباني مفکوره د افغانستان او سیمې د نن او سبا ټولنې لپاره وژونکي او خطرناکه ناروغۍ بللې ده. د افغانستان د ملي امنیت پخواني رئیس د شنبې په شپه د سلواغې په دوه ویشتمه پر خپله ټویټر پاڼه د ایران د اسلامي انقلاب د بری د څلور څلوېښتمې کلیزې په مراسمو کې د دغه هیواد د سفیر تر څنګ د یو شمېر طالب چارواکو د عکسونو په خپرولو طالبان هغو شپنو ته ورته بللي چې د پسونو د غوښې او پوستکو د ترلاسه کولو په فکر کې دي، نه د دوی. نبیل ظاهراً ایران ته په یو بل ډول خبرداری ورکړی دی. هغه ویلي دغه مرض ته په نږدې کېدو سره تاسو هم پرې اخته شئ او خطرناکې پایلې به درته ولري. رحمت الله نبیل ټینګار کړی چې طالبان ځانونه شپانه نور رمه بولي. په ترکیه او سوریه کې د زلزلې له کبله د مړینو شمېر 28000 ته رسېدلی. د ترکیې ولسمشر وایي د وروستۍ زلزلې له امله د نړېدلو ودانیو سربیره نورې لکونه ودانۍ هم د اوسېدو وړ نه دي. رجب طیب اردوغان پرون شنبه د فبروري 12مه د دیاربکر د زلزلې ځپلې سیمې څخه د لیدنې او له اوسېدونکو سره د لیدنې پر مهال رسنیو ته وویل د هغو ودانیو سربیره چې د مخه نړېدل دي په سلګونه زره نورې ودانۍ هم د ساختماني زیانونو له امله د سترګنې وړ نه دي. په ترکیه او سوریه کې د فبروري د میاشت د شپږمې نېټې د سختې زلزلې په پایله کې د وژل شوو کسانو شمېر نږدې 28000 ته رسېدلی دی. د وژل شوو له ډلې شاوخوا 90% په ترکیه کې دي. د ترکیې مرستیال ولسمشر شنبه ناوخته وویل چې هلته د وژل شوو کسانو شمېر له 30000 تنو واوښته. لسګونه زره کسان ټپیان شوي او په سلګونه زره د استوګنې او سوداګریزو ودانیو ویجاړ شوي دي. عمران خان وایي پاکستان کې ترهګري د امنیتي ځواکونو د بې پروایۍ له کبله ډېره شوې ده. د پاکستان پخوانی صدراعظم عمران خان په هیواد کې د پاکستاني طالبانو بریدونو ډېروالي ته په اشارې وایي چې د امنیتي ځواکونو بې پروایۍ د دې سبب شوې چې دا ډله بیرته منظمه او فعالیت یې ډېر شي. ښاغلي خان چې د 2013 څخه تر 2022 پورې د پاکستان صدراعظم و او تیر کال د اپریل په میاشت کې په پارلمان کې د عدم اعتماد رایې ترلاسه کولو وروسته بې واکه شو. امریکا غږ سره په مرکې کې وویل چې د ده د واک لرې کېدو وروسته نوی حکومت د پاکستاني طالبانو په فعالیت سترګې پټې کړي او همدې کار دې ډلې ته د فرصت ورکړی دی چې
بیرته ځان راټول کړي. هغه زیاته کړه چې د پاکستان تحریک انصاف ګوند په مشرۍ د حکومت تر ړنګېدو وروسته د پاکستاني طالبانو ګواښ ډېر شو او ښایي هغوی یو ځل بیا منصدم شوي وي. نو د پاکستان امنیتي ځواکونه چیرته وو؟ د پاکستان استخباراتي ادارې چیرته وي؟ آیا هغوی نه پوهېدل چې طالبان بیا منسجم کېدل؟ نو د هغو د غفلت له کبله موږ څنګه مسؤول بلل کېدای شو؟ عمران خان په مرکې کې وویل چې پاکستان د افغانستان سره 2500 کیلومتره ګډه پوله لري او د کابل سره ښې اړیکې په دې معنا دي که د ترهګرۍ ګواښ موجود وي هغوی به زموږ سره همکاري وکړي. نیکولسن وایي د افغانستان اوسنی امنیتي او اقتصادي وضعیت د اندېښنې وړ دی. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکولسن د یوې هندي رسنۍ سره په مرکه کې د افغانستان پر روان امنیتي او اقتصادي وضعیت اندېښنه ښودلې ده. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي نن شنبه د سلواک 22مه له ویون رسنۍ سره په مرکه کې ویلي دي چې د داعش له زیاتېدونکو ګواښونو سره به د افغانستان وضعیت نور هم خراب شي. ښاغلي نیکولسن ویلي چې اروپایي ټولنه په کابل کې زور لري او غواړي چې د افغانستان له خلکو سره خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړي. هغه په کابل کې د روسیې، پاکستان او چین پر ډیپلوماټیکو مامورینو د داعش بریدونو ته په اشارې ویلي. دا څرګنده ده چې په کابل کې دننه لوی امنیتي ګواښ موجود دی. د نیکولسن په وینا دا څرګنده ده چې په کابل کې دننه یو جدي امنیتي ګواښ موجود دی او دا د هغو کسانو لپاره چې په هیواد کې دننه دي د اندېښنې وړ ده. د بریتانیا سفیر وایي د افغانستان په بې ثباتۍ به د ژور بشري بحران او داعش احتمالي بیا پیدا کېدو سبب شي. د افغانستان لپاره د بریتانیا سفیر هوګو شارتر چې په دغه هیواد کې ماموریت پای ته رسېدلی دی ویلي چې د افغانستان بې ثباتۍ او کورنۍ شخړې به د ژور بشري بحران او د داعش د احتمالي بیا راپورته کېدو لامل شي. ښاغلي شارتر پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي بریتانیا ته معلومه ده چې په افغانستان کې د تیرو څلورو لسیزو راهیسې جګړې او تاوتریخوالی نور د هیچا په ګټه نه ده او په خبره یې له خبرو پرته بله لار نشته. هغه زیاته کړې بې ثباتي او کورنۍ شخړې به د ژور بشري بحران او د داعش د احتمالي بیا راپورته کېدو لامل شي. خبرې اترې د مخ پر وړاندې لاره ده. تیر کال کې ما له طالبانو افغاني ټولنې سره اړیکې لرلې. ځینې به له دې سره موافق نه وي خو له خبرو پرته له کلونو جګړو وروسته تاسې نشئ کولی پرمختګ وکړئ. لا ډېره انزوا به د افغانانو سره مرسته ونه کړي. رئیسی وایي د ایران حکومت پر ضد پراخو اعتراضونو ماتې خوړلې. په داسې حال کې چې ایران د اسلامي انقلاب څلور کلیزه نمانځي، ولسمشر ابراهیم رئیسی وایي په دې هیواد کې د حکومت پر ضد پراخو اعتراضونو ماتې خوړلې ده. رئیسی دا څرګندونې نن په داسې حال کې وکړې چې د ایران په بېلابېلو ښارونو کې زرګونه کسانو لاریونونه وکړل. پلازمینه تهران پوځ کې او په پلازمینه تهران کې پوځ خپل تجهیزات نندارې ته وړاندې کړل. درنو کتونکو د دې ساعت خبرونه تر همدې ځای او تر بیا خوشحاله شي. بېرته پامن.